سلام زمو خبری ټولګي ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1404 نیم کال د غوی درېمه چې د 2015 میلادي کال د اپریل له 23 نیټې سره سمون لري. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د جلال آباد پېښې د قربانیانو له کورنۍ سره د افغان حکومت د چارواکو لیدنه. هغه څوک چې موږ ماشومان او میرمنې وسني په دې باندې پېږي چې د افغانستان دولت ته سقوط نسي ورکړي. په فراه ولایت کې د نامسؤولو وسلوالو لخوا پر یوه تنکي ځوان تیری. حمید بختور د غیر مسؤوله مسلح ګروپ یا غیر مسؤوله وسلوال ګروپ د خوانه په دغه ماشوم باندې بیرحمانه جنسي تیری کیږي. د ترهګرو د ځپلو په اړه د کورنیو چارو د وزیر خبرداری. او د کډوالۍ د کړکۍ د هواري لپاره د اروپایي مشرانو غونډه. اوس هم پوره خبرونه وایان سمی ولا جلالزی. افغانستان به د هر ډول ترهګرۍ او زور پر وړاندې سر ټیټ نه کړي. ولسمشر غني په ننګرهار کې د ځانمرګي برید د قربانیانو د کورنیو له غړو سره په لیدنه کې د دې مطلب په څرګندولو سره وویل د هېواد د دفاع او تلپاتې سولې د ټینګښت لپاره چمتو دی چې سر ورکړي. بلخوا اجرایوي رئیس وویل حکومت په هېواد کې د سولې او امنیت ټینګښت ته ژمن دی او د دې کار لپاره به هر راز هڅې وکړي. د ملي والی حکومت مشران ننګرهار ولایت ته ولاړه ترڅو د دغه ولایت د وروستۍ قربانیانو له کورنۍ سره غم شریکي وکړي. ولسمشر د ځانمرګو بریدونو پلانونکو او ترهګرو کړیو ته خبرداری ورکوي چې افغانان به هیڅکله د ترهګرۍ او ویرې اچونې په وړاندې په ګونډو نه شي. هغه څوک چې موږ ماشومان او میرمنې وسني په دې باندې پېږي چې د افغانستان دولت ته سقوط نسي ورکړي. که میړني دي موږ امنیتي قواو سره مخامخ سي. دا د میړانې کار نه ده چې بانکونه باندې عملې کوي په ورځې باندې. راسئ د افغانستان ولسمشر ووزنئ، سر مې د دې وطن نه قربان. ولسمشر په افغانستان کې جګړه تپل شوې بولي او خلکو ته ډاډ ورکوي چې د نوموړي د سولې غوښتنې سنګر به هیڅکله ونه نړیږي او له خلکو غواړي چې متحد شي او د تاوتریخوالیو په وړاندې سر یو لاس شي. جنګ موږ باندې تحمیل سوی، موږ جنګ نه ده غوښتی. موږ د سولې غږ ټول دنیا ته رسولی او ټول دنیا ته د شپږ میاشتې قناعت ورکړی چې د افغانستان دولت تل پایه سوله غواړي. له بلې خوا د حکومت اجرایي رئیس عبدالله له ولسمشر سره په همغږۍ د ننګرهار ولایت د امنیتي وضعیت د څیړلو خبره کوي. د امنیتي وضعیت بررسی چې نن سهار په مجلس کې په امنیتي مجلس کې شروع شوې ده او ماپښین او مازیګر هم ورباندې بحث کوو چې هغه اصلي مشکل چې موږ او تاسو ورسره مخامخ یو چې دا د امنیت نشتون دی، په هغه باندې هغې ته سمې لارې چارې پیدا شي، د حل لارې پیدا شي. د ملي یووالي حکومت مشران د قربانیانو د کورنیو لیدو ته هم ورغله او په ننګرهار ولایت کې د مرګونی ځانمرګي برید د قربانیانو له کورنۍ سره غم شریکي وکړه. له افغان چارواکو څخه د قربانیانو د کورنۍ یوازینۍ غوښتنه دا ده چې په هېواد کې سوله او امنیت ټینګ کړي. طالبانو په بادغیس ولایت کې د سرحدي پولیسو یوه پوسته ونیوله او سرحدي پولیس یې ونیول او درې نورې له ځانه سره بوتلل. د بادغیس د سرپرست والي ویاند وایي طالبانو پرون شپه د دې ولایت د بالامرغاب ولسوالۍ د موریچاق په سیمه کې برید وکړ او دا پوسته یې ونیوله. نوموړی زیاتوي په دې پیښه کې درې پولیس ټپیان شوي خو کومندو ځواکونه سیمې ته رسېدلي او له طالبانو سره په جګړه کې دي. په فراه ولایت کې د یوې وسلوالې ډلې قمندان لومړی یو هلک وتښتاوه او له وهلو ټکولو وروسته یې پرې تیری وکړ. د افغانستان د بشري حقونو سازمان په دې اړه د اندېښنې په څرګندولو وایي دا نامسؤول وسلوال د فراه د ولایتي شورا د رئیس له خپلوانو څخه دی او په ورته نورو پیښو کې هم لاس لري. دا بنسټ وایي پولیسو د دغه نامسؤول قمندان په نیولو کې ناتوانه دي. بلخوا د فراه د ولایتي شورا رئیس د یاد نامسؤول قمندان لخوا یوازې د دې تنکي ځوان وهل ټکول مني.
ځل په فارا ولایت کې د نانوای یو شاګرد له دردونکو تاوتریخوالي سره مخامخ شوی دی. د افغانستان د بشري حقوقو سازمان وایي یو اولس کلن ځوان چې د نانوای شاګرد دی او پلار یې د یو ان مړی ډوډۍ د پیدا کولو لپاره بوټونه ګنډي. لومړی د نامسؤول وسلوالو د قمندان او د فارا د ولایت شورا د یو خپلوان لخوا چې حمید بختور نومیږي بالا بلوک ولسوالۍ ته تښتول شوی او پر نوموړي د وسلوالو له تیري وروسته په سرو کړو سیخونه پر بدن داغونه لګولي دي. حمید بختور د غیر مسؤوله مصالح گروپ یا غیر مسؤوله وسلوال گروپ د خوانه په دغه ماشوم باندې بیرحمانه جنسی تیری کیږي او د دې په څنګ کې د جنسی تیری نه وروسته د کلاشنکوف په سیخ باندې دا په اور کې سور کیږي او دا ماشوم د سر نه ونیسه تر پښو پورې په دغه سیخ باندې داغل کیږي. د افغانستان د بشري حقوقو سازمان وایي حمید بختور له خپلو نامسؤولو وسلوالو سره په څو نورو پیښو کې هم لاس درلود، خو له نوموړي څخه د فارا د ولایتي شورا د رئیس او د پولیسو د یو شمېر نورو چارواکو د ملاتړ له امله ترې پلټنې نه دي شوي. دا په فارا ولایت کې یو فساد پیشه او په هر قسم جرایمو باندې ککړ یو انسان دی او د ده د کورنۍ نور غړي د فارا په ولایتي چوکاټ کې په غټو پوستونو باندې کار کوي چې یو د اکا زوی د فارا د ولایتي شورا رئیس دی. لابل خو د فارا د ولایتي شورا رئیس د خپل تره د زوی لخوا د دغه ځوان وهل ټکول تاییدوي او وایي جرم فردي دی او هیڅکله یې له نوموړي څخه ملاتړ نه دی کړی، بلکې په خپله یې د هغه په نیولو کې مرسته کړې ده. د بشري حقوقو سازمان وایي د غزوان او د هغه کورنۍ څو ځله د نامسؤوله وسلوالو د دغه قمندان لخوا ګواښل شوي او ان د غزوان پولیسو ته راوستل شوی چې خپل شکایت بیرته واخلي. اوس دغه کس له ډیرو فشارونو وروسته بیا په فارا ولایت کې نیول شوی، خو د بشري حقوقو سازمان له ولسمشر او عدلي او قضایي ادارو څخه غواړي دا ځوان د هغه له دوسیې سره پلازمینې ته راولي او مجرمینو ته سزا ورکړي. د کورنۍ چارو وزیر ترهګرو ته خبرداری ورکوي کله د زیات ترهګریز فعالیتونه وکړي د امنیتي ځواکونو له غاښ ماتوونکي ځواب سره به مخ شي. نوموړی د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره د امنیتي ځواکونو د کلکې ارادې خبر ورکوي او وایي د امنیتي ځواکونو د وړتیا او د لوړېدو لپاره هڅې روانې دي. بلخوا د اروپایي ټولنې پولیسو په افغانستان کې د دوو نورو کلونو لپاره د خپل ماموریت په غځولو سره ژمنه وکړه چې دا ټولنه به د افغان پولیسو په وړتیاو په لوړېدو کې هڅې وکړي. دغه تفاهم لیک په افغانستان کې د قانون د واکمنۍ په برخه کې د ملي پولیسو د ظرفیتونو د لوړولو په اړه د کورنۍ چارو له وزارت سره لاسلیک شو. د دغه هوکړه لیک له مخې ملي پولیس مسؤلیت لري چې په دریو قضایي ادارو کې د قوانینو پلي کېدو ته لا زیاته پاملرنه وکړي. د کورنۍ چارو وزیر د دغه موافقې د لاسلیک پر مهال که څه هم د پولیسو لخوا په هیواد کې د قوانینو د پلي کېدو خبره کوي، خو ټینګار کوي افغان پوځیان به په روان کال کې د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره پراخې هڅې وکړي. عزم ما بالاتر از عزم از اوناست، صد چند توانمندی ما بالاتر از توانمندی از اوناست، صد چند ما میخواهیم که در اینجا قانون تطبیق شد. کس که نیت سوره داره قانون تطبیق نمیکنه و اولاد از این وطن با خاک و خون میکشانه، باید بفهمه که چنین پلانایی را در روی دست داریم که اینا را پیش از اینکه زیان برسانند خودشان به صلاح به خاک بکشانند. لبل خو د اروپای ټولنې پولیس له افغان پوځیان سره د دغه ټولنې د مرستو د دوام خبره کوي او د ملي پولیسو مسلکي کېدل دغه ټولنې د پولیسو مهم کار ګڼي. تر راتلونکو دوو کلونو پورې به د اروپای ټولنې پولیس له افغانستان سره خپلو مرستو دوام ورکوي او د ملي پولیس د وړتیاو د لوړولو لپاره به کار وکړي. زما په نظر پولیس باید د خلکو په خدمت کې وي او د هغوی ساتنه وکړي. ملي پولیس باید مسلکي حساب ورکوونکي او اغېزمن وي او د قوانینو پر بنسټ عمل وکړي. د اروپایي ټولنې پولیسو له 2009 میلادي کال څخه تر 2015 میلادي کال پورې د افغانستان د ملي پولیسو د ظرفیتونو د لوړولو په برخه کې مرسته کړې، خو په دې وروستیو کې دغه ټولنې ماموریت پای ته رسېدلی او اوس د دې موافقې په لاسلیک سره د نوموړو ځواکونو ماموریت تر دوه نورو کلونو پورې په افغانستان کې وغځول شو. د ملي دفاع وزیر پرته د حکومت د ټولو وزیرانو په ګډون د کابینې غونډه جوړه شوه.
ولسمشر غنی په دې غونډه کې ټول وزیرانو ته دنده وسپارله چې په دریو نیو کې د خپل کار د لومړی سل ورځو کاري پروګرام جوړ او د ته وسپاري. بل خو یو شمیر کارپوهان او هیوادوال وایي نوې کابینه باید د خلکو تللی ډاډ بیرته ترلاسه کړي او د نیمګړو کارونو د بشپړېدو لپاره هڅې وکړي. دا کارپوهان که څه هم په دولت کې ویشل شویو چوکیو ته اشاره کوي، خو وایي د کابینې غړي باید د خلکو د ګټو پر اساس کار وکړي. لکابو اومیاشت وروسته له ملي دفاع وزارت پرته ټول وزارتونه وزیران لري او د وزارتونو کارونه د وزیران لخوا پر مخ بیول کی، او دا د کابینې لومړی غونډه ده چې د وزیرانو په ګډون جوړیږي. دغه کابینه ډیر کارونه په مخ کې لري او هر ورځ له لویو ازموینو سره مخامخ دي. ولسمشر وزیران ته حکم کوي چې تر راتلونکو دریو اونۍ پورې خپل سل ورځني کاري پروګرامونه نموړي ته وسپاري. خو له ارګ څخه بهر یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې د کابینې نوي وزیران به هغه وخت بریالي وي چې په سلو لومړیو کاري ورځ کې خپل لومړیتوبونه تشخیص کړي. باید د 100 روز کاری تشکیل کابینه اینا برنامه ای جوړ کړن کې همین ناامیدی ها، دلسردی ها و عدم علاقه مردم در طول 7 ماه گذشته باید دوباره احیا شوه. بسیار ضرورت است که اینا کارها انجام بده که اصل پروژه های انکشافی از نو، اصل حکومتداری خوب، مبارزه با فساد اداری و اصل شایسته سالاری و در محراق توجه کار وزرای جدید باشه. یو شمیر نور کارپوهان د دفاع د وزیر نشټوالی په کابینه کې جدي نیمګړتیا بولي، خو وایي نوې کابینه باید فعال او صلاحیت لرونکې وي او په جدیت سره کار وکړي. مسائل او مشکلات بسیار زیاد در مملکت هستن که نباید زیر رسیدگی کنن و این وقت برزو کم است. از او خاطر فکر میکنم که دوچار بسیار مشکلات میشن و این جدیت کار داره و مخصوصا باید است که یک کابینه بسیار فعال و دارای صلاحیت باشه. امنیتی پلاو د پوزي چاريو شمیر کارپوهان وای د هواد د امنیت د خوال لپاره باید د امنیتی ادارو په کارونو کې لا ګوندی مصلحتونو ډډه وشي. در وزارت دفاع، وزارت داخله، ریاست عمومی امنیت ملی، هیچ ارګانه، هیچ تنظیمه و هیچ زورمند اتفاق سالار حق نداره د وجه مداخله بکنه. اگر میکنن پاس اردو اردو نمیشه و پلیس پلیس نمیشه و امنیت امنیت. بل خو خلک هم له کابینې څخه ډېرې تمې لري او د بدلون غوښتونکي دي. دوی غواړي د خلکو کارونه چې په تیرو اوو میاشتو کې په وزارتونو کې ځنډېدلي بې له ځنډه باید ترسره شي. امی فقر و بدبختی از افغانستان ریشه کند شود. این همه قمان دارد که بیخی گشنگی شده. نه کار است، نه بار است. خواست مردم اول امنیت است. بسم الله الرحمن الرحیم. د ملي والی حکومت له جوړېدو له کابو اوو میاشتو وروسته اوس کابو ټول وزارتونه وزیران لري. د کابینې وزیرانو د لوړې له مراسمو وروسته خپل کارونه پیل کړه او له خلکو سره یې ژمنه وکړه چې کارونه په رڼا توګه ترسره کړي او هیواد له ځوړتیا څخه بهر کړي. ایران هر میاشت شاوخوا 15 زره افغان کډوال له دې هیواده په زور باسي. د کډوالۍ نړیوال سازمان په دې اړه د اندېښنې په څرګندولو سره وایي یاد کډوال هیڅ هم نه لري او له یو ناڅرګند برخلیک سره مخ کیږي. بل خوا یو شمېر ایستل شوي کډوال وایي ایراني پولیسو د یو شمېر کورنیو نیم غړي ایستلي او نیم نور یې په ایران کې پاتې دي. له ایران او پاکستان څخه ایستل شوي افغان کډوال او په افغانستان کې د دوی نامعلوم برخلیک دا د افغانستان او ایران ترمنځ اسلام قلعه سرحدي بندر دی چې د ورځې په سلګونه کورنۍ له همدې لارې د ایرانیو پولیس لخوا په جبري توګه افغانستان ته رالیږل کیږي. تاجګل حیدری هغه میرمن ده چې له خپل خاوند او دوو ماشومانو پرته راایستل شوې او وایي په افغانستان کې هیڅوک نه لري. پسرم 4 ساله، دخترم کلاس دوم مره. من اونا تیران من نمیتونم باید بر بگردم. الان پسرم کوچیک خودم بارداره. دغش په گوشت کلن میرمن زیاتوی 9 کلنه و چې ایران ته تللی او کت سهم. په نوموړي هیواد کې د اوسیدو قانوني اسناد لرل خو د ایران پولیسو هغه تمدید نکړه. نه شوهرم خبر ده، شوهرم هر کار کرد من آزاد نکرد. پسر دخترم هر درچی گریه کرد آزاد نکرد. باید این افغانستان بود. د کډوالو نړیوال سازمان هم په هر میاشت کې د ایران لخوا د کابو 15 زره افغانانو د رایستلو خبر ورکوي. دغه سازمان په ایران او پاکستان کې د افغان کډوالو د ستونزو د اوارۍ لپاره د کابل، اسلام آباد او نړیوالې ټولنې ترمنځ د درې اړخیزې همکارۍ په پراختیا ټینګار کوي او وایي باید په دې هیواد کې له بشري حقونو سرغړونه او له افغان کډوالو سره ناوړه چلند پای ته ورسیږي.
25,000 people being deported. Haramiyasht 25 zara afghan kadwal la Iran khara istir ki kabu 10 zara nur ham haramiyasht ba khala khwa ka hewata rastali lagtar laga lastar shal zalana da kasan bashari mrasta artya lari da kadwalo da narewal sazman aw afghan hukumat zarfiyat de tit de nu mo kawale shu yawaze lakshmira lumla nai mrasti da duil para barabari ko پوسنی وخت کې په ایران کې 8000 افغانان په قانوني توګه او کابو 1 میلیون نور په ناقانونه توګه وسی ولسمشر غنی 13 اونۍ ایران ته سفر وکړ خاغلی غنی خبرداري ورکړ ک په ایران کې د افغان کډوالو ستونزې اواري نشي هغه اوبه چې له افغانستان څخه ایران ته ځي دغه اوبو ستونزې به اواره نشي بیا هم خارغلاسو سم په مکرې ته بهرنۍ خبرونه ته د اروپایي هیوادونو مشرانو نن په بروکسل کې د ناقانونه کډوالیو د ستونزې د هواري لپاره غونډه وکړه په دې غونډه کې د اروپایي ټولنې د غړو هیوادونو مشران د مدیترانې د سیند د ناوړه پیښې په شان د ورته پیښو د مخنیوي په لارو چارو وغږېدل بل خوا د ملګرو ملتونو سرمنشي د مدیترانې سیند یو بدبخت سیند ګڼي او وایي زرګونه کسان اروپا ته د رسېدو په لار کې په دې سیند کې وژل شوي دي د سالیویشتو آسیه و افریقایی کډوالو مړی چې له 800 نورو کډوالو سره په یوې بیړۍ کې د مدیترانې په سمندر کې ډوب شوي و د مالت په ټاپو کې خاورو ته وسپارل شوه دغې پیښې د اروپایي ټولنې 28 غړي هیوادونه اړ کړه څو د کډوالۍ سیاستونه بدل کړي او د سمندر له لارې د لیږدونکو کډوالو او قاچاق وړونکو په وړاندې ټینګ تدابیر غوره کړي د دغه ټولنې غړو په یو بیړنۍ غونډه کې د پنجشنبې په ورځ په بروکسل کې لس مادي طرحه تر څیړنې لاندې ونیوله د انسان د قاچاقبرانو په ضد د عملیاتو د بودیجې زیاتوالی د هغوی د بیړیو له منځه وړل په مدیترانې سمندر کې د څارنیزو عملیاتو پراختیا او د 15 زرو کډوالو منل د اروپایي اتحادیې د غړو هیوادونو له اقدامات څخه دي په همدې حال کې د ملګرو ملتونو سازمان سرمنشي په مدیترانې سمندر کې د کډوالو وژل کیدل زړه بوږنوونکې پیښه بولي The death and suffering we are seeing on the Mediterranean. د کډوالو مرګ او وران چې موږ یې په مدیترانې سمندر کې وینو زموږ د ټولو وجدان ولړزو. مدیترانه د زرګونو کډوالو لپاره په بدبخت سمندر بدل شوی او دا کسان ډیر ضعیف او زیانمنونکي دي. هر ورځ زرګونه آسیایي او افریقایي کډوال هڅه کوي څو په غیر قانوني توګه په غیر معیاري بیړیو سره اروپا ته ځان ورسوي د روان میلادي کال له پیله تر اوسه کابو 2000 تنه اروپا ته د لارې په اوږدو کې په مدیترانې سمندر کې ډوب شوي دي د فرانسې پولیسو په تیرو څلورو میاشتو کې په دې هیواد کې د 5 ترهګریزو پیښو مخه نیولې ده د فرانسې لومړی وزیر وایي سخ کال د دې هیواد پر وړاندې ترهګریز ګواښونه تر بل هر وخت زیات و مانوئل والس وایي اوسمهال څه باندې 1500 تنه په فرانسه کې له داسې شبکو سره اړیکې لري چې عراق او سوریې ته جنګیالي لیږدي د چیلی په سویل کې د کالبوکو اورغورځونکو له 40 کلونو وروسته بیرته راووتل له دې اورغورځونکو څخه د دوړو او ویرو په راوتو سره چیلی چارواکو له 1500 کسانو څخه غوښتي دي چې دې اورغورځونکو ته له نږدې سیمو ووځي کالبوکو چې په چیلی کې یو له ډیرو خطرناکو اورغورځونکو څخه دی ډیر خلک ویرولي دي دا هم اقتصادي خبرونه ترکی پانګوال په افغانستان کې ګډو پانګونو ته لیوال دي د ترکیې د صنایعو د خاوندانو ټولنې د افغان ترک په 5م ګډ نندرتون کې وویل یوازې په 2 ورځو کې د افغان او ترکی پانګوالو ترمنځ د څه باندې 1 میلیون ډالرو په ارزښت شپږ تړونونه لاسلیک شوي او تمه کیږي چې د نندرتون تر پایه د دواړو هیوادونو ترمنځ 2 نور تړونونه هم لاسلیک شي په هیواد کې له ترکی تولیداتو ستاینه په ځانګړې توګه د کور توکو بخاریو موبل او فرنیچر څخه ترکی پانګوال لیواله کړی دي ترکی پانګوال لیواله دي په 3 برخو کې د ودانیزو توکو تودونکو توکو لکه د بخاریو د تولید په برخه کې پانګونه وکړي ځکه زموږ د دغو تولیداتو لپاره افغانستان ښه بازار دی د ترکیې د صنعتګرانو د ټولنې د مسؤولانو په وینا د افغان ترک په 5م نندرتون کې له لسګونو افغان سوداګرو سره د ګډې پانګونې هوکړه لیکونه لاسلیک کړي دي
لا دوه افغان سوداګرو سره هوکړه ته ورسیدو چې لا هغوی سره د $1 میلیون په ارزښت قرارداد د پی وی سی په برخې لاسلیک شو. یک پارتنر ترکیه را مو انتخاب کردیم خودمو میخوایم که این بار پارتنر مو از کشور ترکیه باشه. اگر کسی که قرار خودمو پارتنر باشن مو خیلی علاقمند شهروندان ترک هستیم. افغان سوداګر د افغان او ترکی سوداګرو ګډه پانګونه د افغانستان صنایعو د ودې لپاره اغیزمنه بولي او وایي چې دولت باید د لاجوردو لارې د پرانیستلو لپاره ژر تر ژره اقدام وکړي. او د لومړي ځل لپاره په هیواد کې د پلاستیکي چوکیو د جوړېدو فابریکه جوړه شوه. دا فابریکه اوسمهال په ورځ کې څه باندې زر پلاستیکي چوکۍ جوړوي او د فابریکې خاوندان وایي که دولت له دوی څخه ملاتړ وکړي دا فابریکه باید د پلاستیکي چوکیو په برخه کې د هیواد د غوښتنې ډیره برخه پوره کړي. د افغانستان د صنایعو ټولنه وایي د دوی تولیدات د ورته وارداتي چوکیو په پرتله ښه کیفیت او ټیټه بیه لري. په هیواد کې د پلاستیکي توکو د تولید لومړۍ فابریکې د $1 میلیون په پانګې سره په کابل کې په کار پیل وکړ او اوسمهال په ورځ کې زر پلاستیکي چوکۍ جوړوي. که څه هم چې اوسمهال د پلاستیکي چوکیو بازار د چین، ایران او پاکستان په لاس کې دی، خو د دغه فابریکې مالکان وایي که چیرې حکومت له هغوی څخه ملاتړ وکړي هغوی کولی شي د هیواد د اړتیا وړ پلاستیکي توکو ستره برخه پوره کړي. یک ماه کنیم ما میشه که ما ماشین چوکی ما را فعال کردیم و با افتخاری تو میگن که تمام افغانستان هم میتونیم ما چوکی بتیم و هیچ نوع پرابلم دیگه نداریم. حالا میتونیم رقابت هم کنیم با ایران، با پاکستان، با هر نوع کشوری که باشه. دیگه ما فعلا تولیدات ما خوب است و ارزش هم خوب است در بازار. همدیال که در افغانستان در صنایعو در ټولنې مسئولان وایي پر وارداتي چوکیو د ګمرکي تعرفو لږوالی د اومه توکو د بیو ګرانښت او د برېښنا د بیې زیاتوالی له هغو ستونزو څخه دي چې فابریکه لرونکي ورسره لاس او ګرېوان دي. هغوی زیاتوي چې حکومت باید ځان بسینې ته د رسېدو په موخه له کورنیو صنایعو ملاتړ وکړي. اگر محصول بلند نکنه برای ازی معافیت نده، برای ازی مواد خام معاف نکنه، برای ازی برق به قیمت مناسب نده، بعضم رقابت کده نمیتن و اگر محصولی بالمثلی که از خارج می یا مثال از پاکستان می ایران می باید محصولی از او چیزی که وا طرفه یا محصول از ما میگیره باید ما هم بگیریم. چوکۍ د جوړولو د فابریکې د مالکانو په وینا د دغه فابریکې چوکۍ د وارداتي چوکیو په پرتله لوړ کیفیت لري. اوسمهال د دغه فابریکې هر چوکۍ تر وارداتي چوکیو سل افغانۍ ارزانه پلورل کیږي. دا هم سپورتي خبرونه. از غر سانکزای د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د نوي کپتان په توګه وټاکل شو او جاوید احمدي د کپتان د مرستیال په توګه ګمارل شوی دی. بلخوا د هیواد کرکټ بورډ د ملي لوبډلې د تمرینونو لپاره 21 غوره څیرې معرفي کړې. ټاکل شوی دا د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د آی کپ په نامه د کرکټ په نړیوالو سیالیو کې د ګډون په موخه په کابل او جلال آباد کې تمریني لوبې وکړي. از غرسانګزای چې 28 کاله عمر لري تر اوسه د افغانستان کرکټ ملي لوبډل لپاره لا څلوېکټو زیاتې لوبې ترسره کړي. لا دی وروسته باستانګزای د عیسی خیل په ځای د کرکټ ملي لوبډلې مشري کوي. دا واقعا ډېر مشکل کار هم ده، ډېر غټ ذمہواري هم ده، خو انشاءالله ما زور ته پوره اماده یم. انشاءالله زه به کوشش کوم چې د ټیم سره مخکې لاړ شي او څومره نیمګړتیاوې چې په دې موږ کار وکړو. اخو د هیواد کرکټ بورډ په کابل او جلال آباد او انګلستان کې د هیواد ملي لوبډل لپاره د تمرینی سیالیو د ترسره کولو خبر ورکړ. څو د هیواد لوبډل د آی کپ په سیالیو کې د اسکاتلان په وړاندې لوبې ته چمتو شي. د آی کپ لوبډل په 21 کسانو باندې مشتمل ده. سیدا به 15 ورځې تمرینات سیدی په دلته په جلال آباد او په کابل کې ترسره کوي او 15 ورځې وروسته نو بیا فائنل سکواډ یې 14 کسان به انگلند ته ځي، هلته به 15 ورځې کیمپ ترسره کوي. انشاءالله بالای برجسته ساختن نقاط ضعف خود کار میکنیم و یک استراتیجی 3 ساله به خاطر تیم ملی که اینا کوالیفای کنه به تست کرکټ و همچنان به جام جهانی سال 2019. د هیواد کرکټ ملي لوبډلې په انګلستان کې د تمرینی سیالیو له پای ته رسیدو وروسته له سکاتلند سره د 4 ورځنۍ لوبې ترسره کولو په موخه هغه هیواد ته سفر وکړي. او ریال مادرید او یوونتوس هم د اروپا د فوټبال د غوره لیګ نیمه وروستي پړاو ته لاره پیدا کړه. د اروپا د فوټبال سیالیو د راتګ پړاو په وروستۍ شپه کې 2 لوبې وشوې او ریال مادرید په یوه ګول سره اتلتیکو مادرید ناهیلې کړه او نیمه وروستي پړاو ته لاره پیدا کړه. په بله لوبه کې یوونتوس او موناکو لوبه په مساوي توګه پای ته ورسېده، خو د تګ په لوبه کې د یوونتوس د بریا له امله دې لوبډلې هم نیمه وروستي پړاو ته لاره پیدا کړه.
همدې سپورتي خبرونو سره از موږ د نشپې خبرې ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا مو په لویه بخون کې خدای سپارم.